بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. نننی کلاس کې د نورانی قاعدې 15 نمبر چپټر بوایو. فدې چپټر کې به مونږ زده کوو چې تشدید یعنی ډبل تشدید راشي د هغې د جوړولو طریقه. مخکنی سبقونو کې مونږ ویلو چې تشدید څه ته وایي، بیا تشدید چې په کم حرف راشي هغې حرف ته څه وایي. نو تشدید چې پښتو کې شد ته وایي، په کم حرف باندې تشدید راشي هغې حرف ته مشدد وایي، او مشدد حرف دوه فیرې ویلی کېږي. مخکې حرف سره میلاویږي، دویمه پیره په خپله ویلی کېږي او په سختۍ سره ادا کېږي. هم د هغې تشدید نننی سبق هم ذکر دی په 15 نمبر چپټر کې. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. یا زا زبر یز، دلته کې په زا باندې تشدید دی. زا به د یا سره تړو، یا تی مخکې ده، یا باندې زبر دی. دویمه پیره به زا په خپله باندې ویلی کېږي. د دې نه وروستو حرف ته که تاسو وګورئ په هغې باندې هم تشدید دی، یعنی کاف مشدد دی. په کاف باندې بیا کړه زبر دی. نو دا زا به مخکې حرف سره چې تړلی شي د یا سره به وتړلی شي، او دلته کې کاف هم مشدد دی، نو کاف به د زا سره تړلی کېږي. طریقه سره یا زا زبر یز، زا کاف زبر زک، یزک کاف کڑا زبر کا، یزک کا. دلته کم ډبل مشدد دی، ذال مشدد دی، کاف مشدد دی. دا ذال به د یا سره تړو او دا کاف د ذال سره تړو، او دا را باندې پیش دی. را په حرکت کې ده، را باندې به پیش وایو. یا ذال زبر یز، ذال کاف زبر زک، یزک کاف زبر کا، یزک کا را پیش رو، یذکرو. المدثرو، حمزه لام زبر ال، دا ساکن دی. لام ساکن دی چې په کم حرف باندې جزم راشي هغې حرف ته ساکن حرف وایي. ساکن حرف صرف یو فیره ویلی کېږي او د مخکې حرف سره تړلی کېږي. نو دا لام ساکن دی، لام نه مخکې حرف حمزه دی، لام به د حمزه سره وتړو. میم باندې شد دی، میم باندې فیش دی، میم به فورن وایو، اوږده به نه. او دال مشدد دی او سا مشدد، دا دواړه به دوه فیرې وایو. حمزه لام زبر ال، میم دال پیش مد، المد، دال سا زبر دس، المدس، سا زیر سی، المدثی، را پیش رو، المدثرو. د وقف طریقه دا ده چې وقف څه ته وایي. وقف وایي چې اواز او سا دواړه بند شي او اخري حرف ساکن شي، یا د یو الف په مقدار باندې اوږد شي، کمې سره چې حروف ماده الف واو یا اخره کې وي. المدثر وقف، المدثر. المزملو، دلته کې میم مشدد راغلی دی، نو میم او نون دواړه مشدد به همیشه دپاره غنه کېږي. غنه څه ته وایي؟ غنه فوزه کې اواز پټولو ته وایي، چې د حرف د ادا کولو په وخت کې د اواز پوزې ته لاړ شي. حمزه لام زبر ال، میم زا پیش مزا، میم زبر زم، المزم، میم زیر می، المزمی، لام پیش لو، المزملو، المزملو. که چېرې یو سړی ووایي چې المزملو،
نو بیا میم ادا کیږي نه بغیر د غنه نه په تشدید حالت کې، یعنی چې کله میم مشدد وي دا بغیر د غنه نه ادا کیږي. المزمل علیین عین لام زیر عل لام یا زیر لی علی یا زیر یی علی. مخکې سبقونو کې موږ ویلو چې یا ساکن نه مخکې زیر راشي دا به د یو الف په مقدار اوږدو او دا به یا مده، نو دا یا مده دی یو الف په مقدار به اوږدیږي. نون زبر نه علیین علیین علیون عین لام زیر عل لام یا زیر لی علی یا واو پیشیو علیو. نون زبر نه علیون. یا واو پیشو د واو ساکن نه مخکې پیش راغلی دی حرف باندې، نو دا به واو مده یو الف مقدار به اوږدیږي، مد اصلي ورته وایي علیون. ان الذین همزه نون زیر ان نون لام زبر نل ان لام زبر لا ان الله. نون مشدد دی، نون مشدد به غنه کو. ذال یا زیر ذی ان الذی نون زبر نا ان الذین ان الذین الا الذین همزه لام زیر لام لام زبر لل لام زبر لا الا لا. ذال یا زیر ذی الا الذی نون زبر نا الا الذین من شر النفاثات میم نون زیر من نون ساکن دی، رستو تی حروف خلقی نشته شین راغلی دی، مونږ ویلو چې دا به غنه کیږي نون ساکن. شین را زبر شر را نون زیر رن شرن. نون فا زبر نف فا کڑا زبر فا نفا. من شر النفا ثا کڑا زبر ثا نفاثا تا زیرتی نفاثاتی. من شر النفاثاتی نون مشدد به غنه کو او دلته کې را مشدد دا نون د افادات درې واړه به دو فیرې وایو. فعال لما يريد فاعین زبر فا عین الف زبر ع فع لام لام دو فیش لام زیر لی فعال لی میم الف زبر ما فعال لما. یا پیش یو را یا زیر ری یوری دال پیش دو یوریدو. فعال لما یوریدو فعال لما یوریدو. وقف چکل کو دال با ساکن کو آخری حرف ساکن کیگی آواز او سا دواړه به بند شي. فعال لما یرید.